دا ورو سوال کړی دی چې تقریبا وی یو 4 کاله کېږي چې ما واده کړی دی او زما 2 بچي دي او خرچه ما ښه برابر کړې ده په ښځه باندې په بچو باندې څومره چې زما طاقت و خو زما او د ښځې په منځ کې اتفاق نه راځي زمونږ مسلې ډېرې دي زمونږ جګړې ډېرې دي نو یو پیر داسې و چې وایي زه ډېر زیات تنګ شوی وم او وایي دې ښځې ما ته بدې ردې ووایي سپکې سپورې راته ووایي او چغې ووالې نو بس بیا زما دماغو کار نه دی کړی نو ما ولې یو ګزار ورکړو خو داسې ګزار چې هغې سره هغه زخمي شوې نه ده خوږ شوې نه ده نو بیا ورته ما دا ووایي چې شکر وباسې چې وجلې مې نه یې او ښه چې زما غوسه ډېره نه وه ګنې ما وجلې نو هغې وایي دا خبره زړه ته واچوله چې دا ته لکه ته ما یری چې زه به دې مړه کړم بس وی دا هغه ورځې نه بیا په مخه طلاق غواړي طلاق راکړه او طلاق خو زمونږ مسله نه برابري اخره کې موږ دا اتفاق وکړو چې یو څو ورځې به دا ژوند د یو بل نه جدا تېر کړو دا به لاړې شي خپل پلار کره و زه به دلته یم نو په دغه باندې اتفاق وشو او چې کور ته زه واپس رالم نو هغه بچي مې زما نه بولي دي ټولې بولي دي ما نه تپوس کړی دی او نه یې څه ویلي سوال اوس دا دی یو سوال دا دی چې د دې ښځې خرچه په ما باندې لازم ده او که نه ځکه چې دا بې اجازته دي چې د کور نه ووته ما ته یې نه ویلي چې زه اوس ځمه او نه یې دا ویلي چې بچي به وځمه خو موږ یو خبره داسې وکړه چې که داسې طریقه وکړو چې لږ لرې شو د یو بل نه نو سم خیال دی چې زه کور ته رالم دا وتې ده او بچي هم بولي دي نو د دې ښځې خرچه په ما لازم ده که نه یو ده دویمه ده چې دا چې ووته د کور نه دغه شان او ډېر وخت وشو موږ اوس میلاو شوي نه یو نو دا زما نه جدا شوه طلاق وشو که نه خلع شوه که نه شو الجواب اول خو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې زنانه له نه دي جایز چې د خاوند د کور نه وځي مګر د هغه په اجازت سره یوې زنانه له هم دا نه دي جایز چې دا د خاوند د کور نه وځي بغیر د خاوند د اجازت نه که چېرته د هغه د اجازت نه بغیر وځي راوځي نو دې ته په عربۍ کې بیا هغه زنانه وایي ناشز یعنې د خاوند نافرماني کوونکې زنانه او هغه زنانه چې د خاوند خبره نه مني او نافرماني کوي د دې نفقه ساقطېږي خاوند باندې نه لازم چې به دې خرچه وکړي دا سزا ده د هغه زنانه دپاره کومه زنانه چې نه کومه زنانه چې نه چې کومه ښځه نافرماني یوازې دا نه ده چې د کور نه بې اجازته وځي دا سزا د هغه زنانه دپاره شو چې هغه د خاوند نافرمانه ده خاوند باندې د دې نفقه دا لازم نه ده الا ده که په خېټه یې بچی نو بیا خو هغه جدا مسله ده ابې جدا مسله دا علم نه دی ګوره دا اکثر به تاسو اورېدلي د عوامو علم وایي دریاب دی یقیني دا خبره ده که علم دریاب دی دا چې یو ټکی ته یاد کړو خوشحاله شي لکه یو سړي دا خبره یاده کړې چې یو ښځه د نافرمانه ده په دې خرچه لازم نه ده دلته پکې استثنا شته چې الا ده چې به خېټه یې بچوي څو پورې چې د علم صحیح جوور نه یې کړی که نه پوهېږي پرې دا خبره یاده کړي لکه یو خو سرسري مسلې دي سرسري مسلې خو سړی یادوي خو چې صحیح علم د ځان نه جوړول غواړي که نه نو دا ښه ډېر محنت غواړي مونږ لږ ساعت مخکې وو چې بغیر د خاوند د اجازت نه زنانه د کور نه وتی شي نشي وتی بعضو حالاتو کې وتی شي بعضو حالاتو کې زنانه د کور نه بغیر د خاوند د اجازت نه وتی شي دا هم دقه مسله شوه چې ګوره علم دا نه ته یو مسله یاده کړه به خوشحاله چې موږ جینن دا مسله یاده کړه چې زنانه د کور نه بغیر د خاوند د اجازت نه نشي وتی صبر لږ نوره مسله پکې هم شته وتی شي په یو څو حالاتو کې دا فایدې دپاره یاد کوي چې کله اضطراري حالات فقها او علما هغې دپاره مثالونه بیانوي یو مثال لکه د داسې څه د اخیستو دپاره ووته چې هغه ضروري دی او لازم دی لکه د هغې نه بغیر ژوند نه تېرېږي نو دلته خو اضطراري حالات دي دا به لازم دی دغه شي دپاره وشي
یا یو زنانه کور کې ناسته ده او یریږي چې د کور دا چت برابري بیا به دې هم کېنولي چې د خاوند د اجازت نه بغیر به نه وځي چې دا مسله دې یاده کړي او ځان یې د مفتي جوړ کړی او ورځې کې د یو ټکی بیانې او نور د علم په خوا شانې تللی او کس ته ته وایي زنانه باندې کور راولیدو وتی نه شي وتی د خاوند نه به اجازه تلي چې د خاوند نه اجازه تلي غریبه به هغه دیوال سره او د هر څه سره لیو شوي ځمکې سره داسې ټیم کې وتی شي یا یو زنانه په قاضي پسې ځي مسله یې ده یو عالم او مفتی پسې ځي ولکه اوس یو د ښځې او د خاوند مسله ده او خاوند مثال کې بدتمیزه دی بد اخلاقه دی د دې ښځې حق نه ادا کوي او دا ښځه غواړي چې زه د خپله مسله چا له ویسم یا قاضي له ویسم خاوند ورته اجازت ورکوي چې لاړ شه قاضي ته ووایه چې زه خیر دی لاړ شه هغه ته ووایه نه ورکوي اجازت داسې ټیم کې د زنانه بې اجازته هم د قاضي خواله ته چې داسې مثالونه دي نو یو خو دا خبره شو دویمه ده د یو زنانه د خاوند د کور نه وته صرف وته دلته نه د فسخ مسله راځي او نه د طلاق مسله راځي اگر که په کلونو دا بهاوي د دې هېڅ اثر نشته په دې باندې د طلاقو دا مسله خو هله راځي او د فسخ دا چې دا کله خاوند پکې قاضي پکې د هغوی د طرف نه خبره وشي بیا صحیح اوس زنانه د مثال کې د خاوند نه خفه شو د کور نه ووته بې اجازت طلاق شو نه که دا په کلونو هم بهري که نه خو دا د دې سړي په نکاح کې ده څو پورې چې د سړي طلاق نه یې ورکړي څو پورې چې دې فسخه نه یې غوښتي چې ما له طلاق راکړه او خاوند موافق شوی او یا قاضي خواله تلي او قاضي مصلحت دې کې لیدلی او د قاضي د طرف نه طلاق ورکړی شوی بعضو حالاتو کې داسې کېږي هله کېږي نور داسې نه کېږي نصیحت بیا زموږ د ورور ته دا دی چې ښځې خاوند له پکار دي چې د یو بل سره ښایسته ژوند تېروي او دا راته ووایم چې ګوره لکه کله به سړی اوږه کوزه وړي او کله به ښځه وړي نه دا سړی پوره دی مکمل او نه دا ښځه پوره ده زه دې بعضو سړو ته ډېر په تعجب کې شم لکه داسې ښځه غواړي چې هغه صحیح ویې چې دیندارې او چې دنیوي سبق یې ویلی او چې ښه درنه پوښتنې او چې ښه دنګی او چې تکه سپینې او شنې سترګې او دی او دغې او مالدارې او دیسې او دغه او دی به د 2 روپو نه وي دی د 2 روپو هم نه وي مجلس کې بعض به داسې ویلي چې مجلس کې ورسره کېناسته ګراني دی د همیشه ژوند لپاره داسې غټ ډیمانډ لري نو ورته وایه که زه دې بوځم دقې شان ښځې لره ته چې کومه یې ده ورته وایم چې ده سره ژوند تېروي بیا به دې څه کوې کمی من کې هم دی کمی هغو کې هم دی پوره هېڅوک نه دی یو سړی دی هغه به ښایسته وي ښځه کېدای شي بدرنګه وي کېدای شي ښځه ښایسته وي سړی بدرنګه وي سړی تعلیم یافته وي ښځه جاهله وي ښځه تعلیم یافته وي سړی جاهل وي سړي اخلاق ډېر ښه د ښځې هغه لږ کمزوري د ښځې هغه ډېر ښه د سړي هغه لږ کمزوري کله سړی کمزوری د ښځې هغه نفقه خرچه نشي پوره کولی او ښځه د هغه حقوق پوره ادا کوي کله ښځه د بچو په تربیت کې لږه کمزوري کله د مور پلار د خاوند د مور پلار په احترام کې لږه کمزوري شي نو دا څه نه څه کمی خو به انسان کېږي که نه چې څوک خو پوره نشته که نه شتي پوره دا بس چې کله رادن نشي کور ته وایي نه منم لکه ښځه ورته وایي چې دا کمی نه منم نه داسې به د ځان نه یو دغه جوړ کړی نه منم نه ده ته به په تا کې څومره کمي دي څومره غلطیانې تا کړي دي او چې ته دې ښځې ته وایي منم نه ګوره دا لازم به یو طرف ته کله اوږه دی کوزه وړي کله به هغه کوزه وړي نو دې سره به ګزاره صحیح ګزاره به رواني او داسې خو نه کېږي چې اوس ته بلکل دا غواړي چې داسې ښځه زما په کار دی چې هغه د مرګه پورې دقه شان نیغه رواني او داسې هم نشي کېدی چې یو ښځه دا وایي چې زما داسې خاوند په کار دی چې هغه د مرګه پورې داسې بلکل سټریټ نیغ رواني انسانان دي د غلطیانې کېږي کمې زیاتې به کېږي
عمر له خو داسې نه چې بس بیا هر څه به داسې سیده وي. لږ وخته پورې ګوره هر څه سیده وچلېږي. لکه اوس یو جنۍ راواده شوه غریب به داسې میاشته پورې ډېر هر څه خیال ساتي، خو بیا هغه هم د دې کور ښځې چې عادت شي سستي پکې راشي، د دې خاوند سره عادت شي، بیا ترې هغه شان یعنې خبر ورته ناشنا نه ښکاري ځکه چې اوس په مخه یینې راینې د خوا خر سره ډېر وخت تېر کړي. لکه څنګه چې تا ته ښکلې خبره لکه څنګه چې ستا خور ده ستا په کور کې بلکل داسې ده لکه څنګه چې ته غواړې لکه هر څه پوره سرته رسوي. نه کمی پکې شتي که نشتي؟ شتي. دا ستا دا خور چې کور کې دا هم زنانه ده، دغه شان د تا چې کومه ښځه راوستې دا هم زنانه ده. اوس اکثر دې سړو ته چې ووایي لکه اوس د یو سړي خور واده را چا کړه، دا مسله خیر ده که لږ اوږده شي خو فایدهمنه پښتنو دپاره. لکه یو سړی د خورې واده ده او هغه وښی راغی ورته وایي چې ستا خور داسې ده او ستا خور داسې ده او خدمت وایه ته یې مړه ده که هغه انسانه ده څه چلېږي که څه کمی زیاتی کېږي او جرګم بوځي او جګړه هم کوي، خو دا نه برداشت کوي چې د خپله خور یعنې کمزوري وګڼي، دا نه برداشت کوي او نه یې ملامته کوي دا انسان ده، خو خپلې ښځې دپاره بیا دا خبره نه کوي، د هغې دپاره بیا نه مني. دې شان دې ښځو ته موږ دا وایو چې دا هم نشي کېدی چې سړی به ټول عمر له داسې لاس پې په نامه ایښودی او ولاړ به یې په خدمت کې هغه غوږ به نشي کولی. انسان دی کله به غوسه کېږي، کله به غوسه دومره شي چې ګزاري ورکړو د خولې نه یې تیزه خبره ووته. دا کومه ښځه چې د خاوند سره د هرې خبرې حساب کتاب کوي او دا کوم سړی چې د ښځې سره په مخه حساب کتاب کوي دوی ژوند ګورې نه چلېږي. په ډېرو ځایونو کې به ځان په قص غلی کوي، ته به ښه خبرې چې دا مسله د دې غلطه ده دا کار یې غلط وکړو خو ځان به پسې کې غلی به کوي. ولې به ځان غلی کوي؟ چې ژوند رواني. اوس ته په هره خبره سور کېږي او شین کېږي او خدای خو راشه اوله بیا دې دا کوم وخته پورې به وکړي ځه کوم وخته پورې به وکړي؟ عمر لیکېږي دا کیسې. دا یو نیم ځان نه باتور جوړ کړی د واده د اولني دوه درې میاشتې ځان داسې ګرم ګرم کړی بیا کیسه زړه دغه شي نه کېږي. دا کله به د هغې نه کمې زیاتې کېږي کله به موږ نه کېږي او د یو بل سره به څه کوو؟ ګزاره به کوو. ژوند روان به د ګزارو دی. اوس موږ ټول د یو بل ملګري یو د یو بل سره مینه محبت کوو خو موږ کې څوک پوره دی؟ یو نه دی پوره. دغه شان طریقه د ملګرو سره به هم ساتي. لکه یو نیم سړی وایي زه داسې ملګري غواړم چې هغه یا بس وایي نه منم نه مې لګي داسې ملګری. ها ستا داسې ملګری نه لګي چې غلطي دې کېږي وایي نه مې لګي تا نه کېږي که نه کېږي نه وایي ته اوس یو بل طرف ته واوړېدې لکه زما مه وایه زما مه وایه څنګه چې زما نه غلطیانې کېږي دې زما د ملګري نه هم کېدی شي زه به د هغه سره ګزاره کوم زما سره ګزاره کوي. نو دې ورته موږ دا وایو چې کوشش وکړه که مشران پکې کښېنئ لکه څنګه چې الله وایي ان خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله وحکما من اهلها. مشران دې د هغې د کوړمې نه کښېني د د کوړمې نه دې کښېني او خبره دې څه ته بوځي صلح ته. ولې ځکه چې خصوصا چې کله ماشومانان په ژوند کې راشي نو بیا سړی ګزاره ډېره کوي.